अच्छा दोस्तों, सवाल ये था कि वो कौन सी बीमारी है जो इंसान के गुनाहों को मैल की तरह साफ कर देती है। यानी सवाल दाव چې حکم ادا سه بیماری چې هغه انسان ګناونه د ضبط होने کی چې کوم دی ختم کی نو د دې جواب دی هغه بخار مطلب یې نه اردو کې د بخار وای او په پښتو کې ورته وای تبا چې د انسان باندې کله تبا راشي نو الله پاک چې کوم دی د هغه ګناونه په هغه تبا کې داسې ورځي څنګه وای یو شی چې کوم داسې کپړې وي یا داسې بل څه شی وي په صابون باندې ووینځي نو هغې هغه ګناونه مټاو شي نه لر شي. داسې انسان هم چې کله بیماري تېره کړي د هغه ګناونه چې کوم دی الله پاک په دې بیمارۍ کې ختم کړي. अच्छा दोस्तों, सवाल ये था कि वो कौन सी बीमारी है जो इंसान के गुनाहों को मैल की तरह साफ कर देती है। यानी सवाल दाव چې حکم ادا سه بیماری چې هغه انسان ګناونه د ضبط होने کی چې کوم دی ختم کړي نو د دې جواب دی هغه بخار مطلب یې نه اردو کې د بخار وای او په پښتو کې ورته وای تبا چې د انسان باندې کله تبا راشي نو الله پاک چې کوم دی د هغه ګناونه په هغه تبا کې داسې ورځي څنګه وای یو شی چې کوم داسې کپړې وي یا داسې بل څه شی وي په صابون باندې ووینځي نو هغې هغه ګناونه مټاو شي نه لر شي. داسې انسان هم چې کله بیماري تېره کړي د هغه ګناونه چې کوم دی الله پاک په دې بیمارۍ کې ختم کړي.